سلامونه قدرمنو لیدونکو، په دې هیله چې روغ جوړ به یاست. کلاس نمبر 5 را ورسېدلو او په کلاس نمبر 5 کې به څه شی وایو چې څنګه په انګلیش کې له یو کس څخه د کلاس اړوند پوښتنې وکړو، څنګه له یو کس څخه وپوښتو چې آیا ته انګلیسي ویلی شي. دا او دې ته ورته نورې ښایسته جملې په همدې ویډیو کې. نو راځئ چې پیل یې کړو. یو ځل بیا ښه راغلاست. په کلاس 5 کې زموږ سره ډومبنی سنټینس دا دی. What time does your class start? What time does your class start? او د دې سنټینس په پښتو کې مطلب داسې دی چې ستا کلاس په څو بجې پیل کیږي. What time does your class start? ستا کلاس په څو بجې پیل کیږي. It starts say 2 o'clock in the afternoon. It starts say 2 o'clock in the afternoon. زما کلاس د ماسپښین په 2 بجو پیل کیږي. It starts say 2 o'clock in the afternoon. د ماسپښین په 2 بجو پیل کیږي. How long does it last? How long does it last? څومره وخت دوام کوي، یعنی ستاسو ته استاد څومره وخت درس وایي. How long does it last? It lasts 1 hour. It ends at 3 o'clock. It lasts 1 hour. It ends at 3 o'clock. یو ساعت دوام کوي، په 3 بجې پای ته رسیږي. یعنی موږ ته استاد یو ساعت درس وایي او په 3 بجې پای ته رسیږي. It lasts 1 hour. It ends at 3 o'clock. په یاد ساتئ چې last دوام کول، ends پای ته رسیدل. ورپسې بل سنټینس دی. How many students are there in your class? How many students are there in your class? ستا په کلاس کې څو students دي. How many students are there in your class? ستا په کلاس کې څو students دي. There are 20 students. There are 20 students. شل students دي. There are 20 students. شل students دي. یعنی زموږ په کلاس کې 20 students دي. What are your classmates like? What are your classmates like? تا ټولګیوال یا ستا همصنفیان څنګه خلک دي؟ ښه خلک دي او که بد خلک دي؟ کله چې وغواړئ چې له یو چا څخه داسې پوښتنه وکړئ چې ستاسو همصنفیان څنګه خلک دي، بیا تاسو ویلی شئ What are your classmates like? ستاسو همصنفیان څنګه دي؟ They are very friendly. They are very friendly. They are very friendly. هغوی ډیر دوستانه دي. They are very friendly. هغوی ډیر friendly دي. اوس راځو بل سنټینس ته. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې له یو چا څخه داسې پوښتنه وکړئ چې آیا هغوی په انګلیسي کې ښې خبرې کولی شي، نو بیا موږ له دې جملې استفاده کوو. Can they speak English well? Can they speak English well? آیا هغوی په انګلیش ژبه ښې خبرې کولی شي؟ Can they speak English well? آیا هغوی په انګلیش ژبه ښې خبرې کولی شي؟ Some of them can but not all of them. Some of them can but not all of them. ځینې یې کولی شي خو ټول یې نشي کولی. Some of them can but not all of them. ځینې یې کولی شي خو ټول یې نشي کولی. اوس راځو بل ته. Why is that? Why is that? دا څه له Why is that? دا څه له یعنی ولې ځینې په انګلیسي کې خبرې کولی شي او ځینې یې نشي کولی. اوس په ځواب کې به موږ ته داسې وایي چې because we are in level 1 now. Because we are in level 1 now. ځکه چې اوس موږ په level 1 کې یو. Because we are in level 1 now. ځکه چې اوس موږ په level 1 کې یو. نو کله چې موږ له یو چا څخه پوښتنه وکړه چې آیا هغوی په انګلیسي کې خبرې کولی شي او هغه موږ ته ځواب راکړل چې ځینې یې کولی شي او ځینې یې نشي کولی، نو موږ بیا پوښتنه ترې وکړه چې why is that؟ هغه موږ ته په ځواب کې وویل چې because we are in level 1 now. ځکه چې اوس موږ په لیول 1 کې یو، ځکه ځینې زموږ نه په انګلیسي کې ښې خبرې کولی شي او ځینې یې نشي کولی. اوس که چېرته وغواړو چې داسې ترې وپوښتو چې تاسو به کله په انګلیسي کې روانې خبرې وکړئ، نو موږ بیا ویلی شو When will you be able to speak fluently? تاسو به کله وکولی شئ چې روانې خبرې پرې وکړئ. When will you be able to speak fluently? تاسو به کله وکولی شئ چې روانې خبرې پرې وکړئ. Maybe when we reach level 3. Maybe when we reach level 3. کیدای شي کله چې level 3 ته ورسیږو. یعنی level 3 مین دریم لیول، د انګلیسي دریم لیول.
maybe when we reach level 3 کله چې انګلیسي دریم لیول ته ورسیږو نو موږ به بیا په انګلیسي کې روانې خبرې کولی شو. په یاد ساتئ چې ریچ رسېدلو ته وایي REACH ریچ. Why did you decide to study intercom? Why did you decide to study intercom? ولې دې د انټرکم سیستم د لوستلو پریکړه وکړه؟ انټرکم د انګلیسي سیستم دی، لکه مثلا موږ وایو د ډي ایل سیستم، د انټرکم سیستم او ډېر زیات نور هم دي. Why did you decide to study intercom? ولې دې د انټرکم سیستم د لوستلو پریکړه وکړه؟ Because it is the most comprehensive system of English language. Because it is the most comprehensive system of English language. ځکه چې دا د انګلیسي ژبې یو جامع سیستم دی. Comprehensive system mean جامع سیستم of English language د انګلیسي ژبې. Because it is the most comprehensive system of English language. ځکه چې دا د انګلیسي ژبې یو جامع سیستم دی. What does your father do? What does your father do? پلار د څه کار کوي؟ چې کله وغواړئ چې په انګلیش کې له یو چا څخه د هغه د پلار د وظیفې پوښتنه وکړئ نو بیا تاسو هغه ته ویلی شئ What does your father do? پلار د څه کار کوي؟ مثلا له ما څخه یو چا پوښتنه وکړه چې ستا پلار څه کوي؟ په داسې حال کې چې زما پلار بزنسمین دی یا وظیفه نه لري نو زما پلار بزنسمین دی نو زه به ځواب کې څه ورته وایم؟ زه به په ځواب کې ورته وایم He is a businessman. He is a businessman. یا که هغه وظیفه نه لري بیکاره دی نو زه بیا وایم He is jobless. He is jobless. هغه بیکاره دی. اوس راځو بلې موضوع ته. کله چې وغواړئ چې په انګلیسي کې له یو چا څخه د موبایل د نمبر پوښتنه وکړئ What is your cell phone number? What is your cell phone number? ستا د موبایل یا تلیفون شمیره څه ده؟ What is your cell phone number? ستا د موبایل یا تلیفون شمیره څه ده؟ کله چې له یو چا څخه غوښتنه د نمبر کوئ په انګلیسي کې خو تاسو نه پوهیږئ چې په انګلیسي کې څنګه له هغه څخه نمبر وغواړئ نو بیا تاسو ویلی شئ What is your cell phone number? What is your cell phone number? ستا د موبایل یا د تلیفون شمیره څه ده؟ My cell phone number is زما د تلیفون شمیره له دې وروسته به موږ د تلیفون شمیره وایو What is your email address? What is your email address? ستا د برېښنالیک یا د ایمیل پته څه ده؟ What is your email address? ستا د ایمیل ادرس څه دی؟ My email address is my email address is څخه وروسته به موږ د ایمیل ادرس وایو. For example زما د ایمیل ادرس دا دی My email address is akibali@gmail.com. زما د ایمیل پته دا ده akibali@gmail.com. When is your birthday? When is your birthday? نو هدف می دا دی چې birthday د زیږېدو ورځ ته وایي. When is your birthday? ستا د زیږېدو ورځ کله ده؟ It's February 3rd day. It's February 3rd day. د February درېیمه نیټه ده. یعنې زه د February په درېیمه نیټه زیږېدلی یم. When were you born? When were you born? ته کله زیږېدلی؟ وخته مو د زیږېدو ورځ پوښتنه وکړه. اوس موږ دا پوښتنه کوو چې ته کله زیږېدلی یعنې ستا د زیږېدو مکمل تاریخ راته ووایه. When were you born? ته کله زیږېدلی؟ I was born on February 3rd day 2008. زه د 2008 کال د February په درېیمه نیټه زیږېدلی یم. I was born on February 3rd day 2008. زه د فبرورۍ په 2008 کال په درېیمه نیټه زیږېدلی یم. اوس راځو بل سنټنس ته. که چېرته له یو چا څخه داسې پوښتنه کول غواړئ چې ته چېرته زیږېدلی یې Where were you born? Where were you born? ته چېرته زیږېدلی یې Where were you born? ته چېرته زیږېدلی یې I was born in Kabul. I was born in Kabul. زه په کابل کې زیږېدلی یم. Have you ever been to a foreign country? Have you ever been to a foreign country? آیا ته کله کوم بل خارجي هېواد ته تللی؟ قدرمنو لیدونکو په دې هیله چې په دې درس باندې به پوه شوي یاست نو که چېرته مو ویډیو خوښه شوې وي نو حتما یې درسره لایک کړئ او د خپلو دوستانو سره یې شریک کړئ او راویې غواړئ چې دلته فری درسونو کې هغوی هم ونډه واخلي. مننه.